बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द फिजिक्स क्लास 9 चिकम दिन mun sara second topic te चिकम mun sara de se topic name चिकम mun sara de mathematics language of physics Smita sma pa previous topic ki video so the topic pa name man is understand jawe the topic name se shwi that is the visay shwa the topic pa name man ta clear when ta suba topic ki dana mang sawa yukta so zyada tar 70% ta clear wi the topic matlab dari je manga maths the physics pa jaba ki singa explain kuli shwi ya physics the maths pa jaba ki singa wi clear shwa no before mathematics kala mathematics no before 500 years ago 400 or 500 years ago چې کوم موږ سره کله چې فزکس په موږ ایکسپلین کوو نو ساينټیست په باندې کې یو مختلف ځینې کې موږ ته ډېر زیات څه شي کنفیوژنز وو ډېر زیات شک او شبهات پیدا کېدل ډاوټنس په ډېر زیات وو هغه ډاوټنس په څنګه د څه د وجې به هغه ډاوټنس په دې وجې وو تاسو زه سمپل یو اگزامپل درکړم تاسو به تاسو انډرسټینډ کې ایزیلی یو اگزامپل تاسو درکړم یو کس چې هغه شاپ دکان ته لاړو صحیح ده یوټیلیټي شاپ ته یوټیلیټي شاپ ته لاړو او هغه هلته یو دکاندار کې ته وایي چې هلته مثال ټماټر پراته دي او هغه ته وایي چې ما راکړه څه کېجیز ټومیټو نو آیا ستاسو څه خیال دی چې دا دکاندار چې کوم دی د دې ګاهک په خبر هغه پوه شوي نه دې ځای کې هغه ته څه شو کنفیوژن کریټ شو دکاندار کنفیوز دی چې مانا ګاهک څومره کېجیز غواړي کېجیز خو شو کېدای شي هغه سره 20 کېجي 30 کېجي هغه څه پراتي هغه ذهن په دکاندار په ذهن کې دا کوېسچن راغی چې دې څونه کېجیز غواړي آیا دې 2 کېجي غواړي 1 کېجي غواړي نو زموږ د خبره سره یو دوه چې کوم دي یو دوه دېرش دا چې څونه دي دا موږ سره د څه شی دی دا موږ سره د میتھس نمبر دی میتھمیټکس نمبر دی ریاضي د موږ سره ده کلیر شوه دا موږ سره د ریاضي میتھمیټکس دی ریاضي ده د دې خبرې مطلب دا شو چې موږ سره دې پکې دا نمبر نه وي اټومیټوس کېجیز غواړي نو دکاندار کنفیوز دی نو موږ سره په دې ځای کې چې کوم دی د فزیکس لینګویج چې کوم دی د میتھمیټکس نه علاوه څه شو کنفیوزینګ پاتې شو کنفیوژن پکې راغی موږ سره نو د دې وجه موږ سره دغه وایي چې موږ سره کله د میتھس راغی او میتھس موږ سره په دې کې انکلوډ شو اوس خو دا ګاهک چې کوم دی دکاندار ته ووایي مثال چې ما راکړه 3 کېجي ټومیټو څومره 3 کېجي ټومیټو راکړه څومره 3 کېجي ټومیټو نو دې ځای کې اوس چې کوم دی دکاندار ډایرکټ کلیر شو ځکه کلیر شو چې موږ سره دا کېجي چې کوم دی دا موږ سره د فزیکس یونټ دی کیلوګرام چې موږ وایو او دا 3 چې کوم دی موږ سره د میتھس یو نمبر دی نو دې ځای کې موږ سره خبره د میتھس د وجې چې کوم دی بالکل کلیر شوه چې موږ سره کېجي کیلوګرام چې کوم دی د فزیکس یونټ دی او میتھس نمبر چې موږ سره 3 دی یا موږ سره د میتھس یو نمبر دی نو چې موږ سره کله د خبرې سره د میتھس دا نمبر شامل شو نو موږ سره د میتھس چې کوم دی یا موږ سره چې کوم دا خبره چې کوم دا د میتھس د وجې کمپلیټ شوه او د دې نه چې کوم کنفیوژن و کم شک چې و دی هغه څه شو ختم شو او موږ سره خبره بالکل کلیریفای شوه د دې وجې چې کوم دی کله میتھس نه و نو موږ سره ډېر زیات شک و شبهات او ډاوټنس کلیر شوه نو د دې مطلب دا شو چې میتھس او د فزیکس په لینګویج کې او فزیکس د میتھس په لینګویج کې دا دواړه یو بل سره څه شي دي کله یو ځای شي نو موږ سره کنفیوژن او ډاوټنس ختم شي او موږ سره هغه خبره څه شي ډېره زیاته کلیریفای شي کلیر شوه نیکسټ ټاپک چې کوم دی زموږ سره هغه دی بیا فزیکس اینڈ ساينس اوس کو تاسو دې کې سوچ وکړئ نو دې کې اوس موږ سره وختي موږ د څه شي فزیکس اینڈ میتھمیټکس یا میتھمیټکس اینڈ د لینګویج اف فزیکس اوس دې کې چې موږ سره راغی اوس موږ سره دې کې میتھس ختم شو او ساينس راغی نو په ساينس کې تاسو به وګورئ تاسو به کې په ټاپک کې تاسو ته مختلف څه درکړي ډېر شي چې تاسو ته پکې مختلف اګریکلچر درکړي کلیر شو اګریکلچر د پکې بایولوژي د پکې کلیر شو
مختلف نور پکې صحیح شو تاسو به وګورئ تاسو ته به پته ولګي ټاپک کې ورکړي دي مختلف نور کیمستري شو وغیرہ صحیح شو اګریکلچر بایولوژي مختلف سبجیکټ شو صحیح شو څنګه چې تاسو ساينس کې سره میث هم راځي کلیر شو اوس موږ سره دغه خبره لګه برات شو فزیکس اینڈ ساينس شو وختي وو میث اینڈ فزیکس اوس موږ سره فزیکس اینڈ ساينس دغه خبره لګه شنه ایکسټینډډ شو ساينس کې موږ سره اوس مختلف څه راځي تاسو ورته اوس ګورئ چې فزیکس اګریکلچر بایولوژي څنګه فزیکس سره کنسرن ده څنګه ریلیټډ ده دلته موږ دوه ریلیشن ګورو کلیر شو نو اګریکلچر کې موږ سره اګریکلچر څه زراعت او بایولوژي تاسو ټول پیژنئ کلیر شو دلته موږ اوس ګورو چې د اګریکلچر د میث موږ الریډي چې کوم دی هغه ډسکس کړو دی پریویس ټاپک کې او اګریکلچر موږ تاسو ډسکس کوو چې اګریکلچر موږ سره څنګه فزیکس سره ریلیونټ دی موږ سره کو تاسو په روان د ان شاء الله پټن کلاس کې تاسو وایي موږ سره چې کوم دی ریډیو آیسوټوپس چې کوم دی پای کې موږ سره د ډیټیکټر یوز کیږي ریډیو آیسوټوپس دی اپلیکیشن دا چې موږ سره ایز ا ډیټیکټرز موږ یوز کوو ایز ا ډیټیکټرز کله شو ایز ا ډیټیکټر ایز ا ډیټیکټر څه مطلب ایز ا ډیټیکټر دی چې موږ څه ګورو موږ د پلانټس growth ګورو یعنی growth دا چې د څونه growth کړی دی اوس دا پلانټ growth په دې موږ څنګه ګورو چې موږ سره د دې کې مثال دا موږ ګورو چې موږ سره یو درخت کلیر شو او د موږ سره څه شي دي جړلې دي کلیر شو جړلې دي اوس کې په دې باندې موږ سره د دې کې په ډیټیکټر باندې څو کې ډیټیکټر باندې سیګنلز ورګ دي او کله چې موږ سره دا سیګنل واپس شي سټرایک شي سره راځي دا موږ سره واپس ریفلیکټ شي نو په ډیټیکټر باندې دا شو چې موږ سره دا کوم جړلې دي دا موږ څه شي دي دا موږ سره ایکسټند شي دي کله چې گروث په دې موږ چک کوو نو په دې کې تاسو ګورئ نو موږ سره دا ډیټیکټر چې کوم دي د فزیکس موږ سره لسم کتاب کې ډیټیکټر دا موږ یوز کیږي او موږ سره په دې باندې موږ د درخت چې کوم دي څو کتل نشو ما وکړه کله چې خبره نو دې کې موږ سره فزیکس او اګریکلچر بیا څه شی وبسره ملاو شي کله شو دا شان کومه بایولوژي واخلو نو بایولوژي موږ یو سمپل کانسپټ ول بایولوژي موږ سره میډیکل کانسپټ دی کله چې خبره او موږ یو سمپل واخلو ډینټیسټ موږ واخلو ډینټیسټ غاښونو ډاکټر چې کوم دی نه دانتو کا ډاکټر چې کوم دی صحیح شو غاښونو ډاکټر نو ډینټیسټ چې دی ډینټیسټ کې تاسو ډاکټر لاړ شئ او تاسو په غاښ کې کیویټي وي چینجی وي صحیح شو نه هغه تاسو لکه وګورئ یو معمولی شان سمال شان ایکس رے کوي څه کوي ایکس رے اوس دا ایکس رے هغه څه لپاره کوي ایکس رے لپاره چې هغه کیویټي چیک کوي اوس مثال تاسو سوارله او تاسو په غاښ کې کیویټي نشته هغه نه هغه باسي نو تاسو شو تاسو نقصان شو غاښ خراب شو کنه نو هغه نو مې څه چلوږي هغه رومبي د سکارو کې چې تاسو له ورکوټیشن معمولی شان سمال ایکس رے وږي هغه سمال ایکس رے کې هغه وګوري چې کیویټي شته کنه کو کیویټي وی نو هغه سوږي هغه خوباسي او کیویټي نه وي نو هغه خپل دي اوس ته د ایکس رے نه وي نو کې دي چې د کیویټي نه بغیر موږ د کوم دی ډاکټر لغه خسته وي او موږ ته نقصان شوی وي نو دې ځکه د بایولوژي کانسپټ چې کوم دی موږ سره شو دې ځکه چې کوم ایکس رේز دي دا موږ سره شو د فزیکس کانسپټ د فزیکس په بیان ناسکار کوي کلیئر شو د فزیکس انسټرومنت دی باندې یوز کی د فزیکس موږ روان ټاپک یوز کوي چې امپیکټ دي د په سوسايټي کې نو دلته موږ سره چې کوم دی دا شو واپس ډینټیسټ چې کوم دی دا موږ سره یو بایولوژیکل فیلډ ولا کا د میډیکل فیلډ کلیئر شو او ایکس رے دا چې کوم سره د فزیکس امپیکټ دی نو دلته موږ سره شو فزیکس او بایولوژي میچ شو فزیکس او بایولوژي د کې میچ شو نو تاسو اس ال او ته کې چې تاسو د بورډ فونه ایگزام وی هغه سره اس ال او بیس وی نو اس ال او بیس تاسو څه کوئ تاسو بوکس کې چې کوم دی هغه ثینکینګ کوي کلیئر شو چې تاسو اوټ اف د بوک ثینکینګ کولی شئ دا موږ سره دغه څه شو د فزیکس او د بایولوژي کوم دی څه شو دغه کانسپټ راغی موږ سره چې موږ سره فزیکس او بایولوژي څنګه یو بل سره میچ دي کلیئر شو اوس موږ سره نیکسټ ټاپک چې کوم دی هغه موږ تاسو په ټاپک کې څه کنفیوژن وي څه کوئریز وي کلیئر شو تاسو موږ ته ایمیل کولی شئ د چینل په ډسکرپشن کې چې کوم دی موږ سره تاسو ایمیل چې کوم دی تاسو لپاره ایښی دی تاسو څه کنفیوژن وي موږ ته انباکس کې صحیح شو تاسو کوم ټاپک کې موږ تاسو لپاره سپیشل ټاپک یو دوباره څه کوو ایکسپلین کوو ښه اوس نیکسټ موږ چې کوم ټاپک دی هغه دی فزیکس اینڈ اٹس امپیکټ physics and its impact on society. Yes, sir. उस तاسو باندې کې ګور امپیکټ وي اثرات ہوتا اثرات او سوسايټي چې کوم معاشره کې موږ اوسېږو څه شو
نو دې ټاپک کې موږ دا وایي چې د فزیکس څه اثرات دي زموږ په سوسایټي باندې. کلیر شو خبره؟ نو که تاسو د پریویس ټاپک په فزیکس او په ساينس سلیکشن سوچو کې دا ریډیو ایسوټوپس شو، په دا ډینټس شو، دا ایکس ریز شو، دا موږ سره ګوري اوم امپیکټ دي. کلیر شو؟ امپیکټ وی اثرات ہوتا. نو د فزیکس په وجه موږ سره مختلف امپیکټس راځي، بلکې ډېر امپیکټس راځي په لای کې د ډېر اسانتیا دي. څه سری ګوره ایکس ری چې کومه ده، کلیر شو؟ سی ټي سکین چې کوم دی، کلیر شو؟ دا شان ایم آر آی چې شو، کلیر شو؟ ایم آر آی چې په کوم ډیوایس باندې کار کوي، څه شو؟ ډیوایس چې پاسه یوز کیږي ته موږ وایو پی ای ټي، پازیټرون امیشن ټوموګرافي. کلیر شو خبره؟ نو دا مختلف امپیکټس دي چې د دې وجه موږ په لایف کې څونه اسانتیا وي. ګوره دا موږ څونه اسانتیا زما څنګه دلته ایکسپلین کو د ایکس ری باره کې چې ډینټسټ دا ایکس ری یوز کوي. نو که دا ایکس ری نه وه نو دا زموږ په کلینیشن د ډېر مسایلو. کلیر شو خبره؟ هغه چیکینګ یا د وجود ایکس ری شوه، نو د دې وجې څنګه ډاکټر ته اسانه شي او ایزیلی هغه بیماري چې کوم دی ډایګنوز کړي او هغه هغې ته ورسي. کلیر شو؟ ایکس ری خبره پکې شوه، د سی ټي سکین شو، قشان کلیر شوه. ایم آر آی شو، ایم آر آی کې موږ څه کوو، د غونډ ډاکټر چې کوم تاسو پرې بوک د ایمیج ورکړی دی د پیشنټ چې کوم دی په دې څه شي په دې ویل چیر باندې چې کوم دی هغه څه کوي، هغه سملوي او هغه مکمل پر ایم آر آی ماشین کې دننه لاړ شي او هغه د وجود انټرنل غونډ ایمیج څه شي هغه ډاکټر ته میلاو شي. نو هغه یو ګوري هغه کوم مثال چې ته انټرنل وجود کې څه فالټ دی یا کم پوینټ باندې هغه کې څه د ایشو ښکاري، نو هغه غونډ وجود ایمیج ډاکټر ته میلاو شي، هغه ایزیلی هغه پوینټ څه شي هغه ته کلیر شي. کلیر شو؟ نو دا موږ سره پر امپیکټ کې موږ سره سوسایټي کې موږ دا اسانتیا دي. کلیر شو؟ مختلف نو دا څه شي د فزیکس کمالات دي موږ سره چې دې اثرات موږ سره پر سوسایټي کې راځي او موږ ته څه کړي دي، ډېر اسانتیا پیدا کړې ده. دا شان کوم موږ وګورو موبایل فونز چې کوم دي. کلیر شو؟ نو موبایل فونز موږ ته څنګه د فزیکس مطلب په سیګنلز چې کوم دي، سیګنلز کریشن. کلیر شو؟ د انټینا نه کوم سیګنلز دي موبایل ته یا چې کوم موږ کوم جنریشنز کوم استعمالو، مثال 2G 3G او 4G او 5G او خبره 6G هم چې کوم دی، جیپنیز چې کوم دی، جاپان دغه مختلف ټیسټینګز کړي دي. کلیر شو خبره؟ نو دا هم موږ سره موبایل فون ګوره موږ سره څونه اسانتیا شو. موږ سره مخکې موبایل فون به نه و، موږ سره عام ټلیفون و، نو موږ به کور کې خبره څه به یوز کولی شو. اوس موږ هر دنیا هر یو ګوړ ورلډ وایډ چې کوم دی دا څه کوو، ورلډ وایډ اکسس دی موږ ته. صحیح شو؟ ورلډ وایډ اکسس ته په یو ټچ باندې موږ چې کوم دی موبایل فون میلاو کوو. موږ چې کوم ریلیټیوز وي یا کوم فرینډز اینډ فیملی وي یا موږ په بل ګوټ کې دنیا په بل ګوټ کې موږ ایزیلی څه کوو هغه میلاو کوو. صحیح شو؟ دا موږ سره د دې امپیکټس دي مختلف په سوسایټي کې او معاشره کې د دې اثرات دي چې موږ ته اسانتیا پیدا کړې ده. کلیر شو؟ دا شان ګوره کوم ځای کې چې امپیکټس وي نو دا امپیکټس موږ سره دواړه کیدای شي. امپیکټس موږ سره چې کوم دی دا موږ سره نیګیټیو هم کیدای شي، ضروري دا موږ سره همیشه پازیټیو دا موږ سره نیګیټیو هم کیدای شي. او پازیټیویټي یې سره زیاته ده، نیګیټیو څه دي خو دا موبایل فونز چې کوم دي. کلیر شوه؟ د موبایل فونز چې کوم دي چې کوم سیګنلز دي دا د انساني وجود لپاره ډېر خطرناک هم دي. کلیر شه خبره؟ نو دا موږ څه کوو موسټلی کوشش پکار زموږ فرنټ جیب کې نه کېږدو هارټ ته نه ځکه چې دا موږ سره دا سیګنل ډېر خطرناک هم دي. صحیح شوه؟ دا شان کوم ایکس ریز دي نو چونکې دا څه شي دي خطرناک هم دي خو د خطرناکوالي نه زیاته څه شي ده فایدې ده، فایدې زیاتې دي. دا شان دا موږ ګورو دا موږ د پازیټیو اسپیکټ لپاره استعمالوو نو ډېرې زیاتې فایدې هم دي. نو دا موږ څه شو د دې امپیکټس په سوسایټي باندې. کلیر شوه؟ تاسو کایندلی دې سره چې کوم زموږ دا ټاپک چې کوم دی وایند اپ شو او انشاءالله نیکسټ ټاپک کې تاسو سره ملاقات کیږي. تاسو کایندلی چینل سبسکرایب کړئ او چې کوم دی بیل آیکن هم پرې چې کله نوی لیکچر راځي چې تاسو ته د هغې په وخت اطلاع میلاویږي او تاسو هغه څه کوئ سبسکرایب کوئ. سوري هغه تاسو څه کوئ په وخت باندې ګورئ او تاسو ته ټایم ټایم خبر میلاویږي. جزاک الله. الله حافظ.